د پاسون ټي وي مینوالو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. پروګرام ادب او کلتور سره یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په پروګرام کې نن موږ سره د ضلع مومند یو نوجوان شاعر ډېر ښه لیکل کوي، زلمی شاعر دی چې د شاعرۍ په دنیا کې په مظلوم مومند باندې یادېږي. حمزالله صاحب په پروګرام کې د تا ستړي مه شوی. ډېر مننه د پاسون ټي وي ډېره شکریه ادا کوم چې موږ له دومره وخت راکړو. حمزالله صاحب خپله پیژنګلو زموږ کتونکو څه وکړئ. زما نوم حمزالله دی او په تخلص کې مظلوم مومند باندې یادېږم او د ضلع مومند یم او د غازي کور اوسېدونکی یم. څومره وخت نه شعر و ادب سره واسطه لرئ؟ ادبي محفلونو کې ناست هم کړې ده، نم ده کړې. د څومره وخت نه شعر و ادب سره تاسو واسطه لرئ؟ زه خو د 10-12 کالو نه د پروګرامونو لازم او دوی سره کینم پاسم او دوی سره مې تعلق جوړ کړی دی. او شاعري زه خپله نه زه د ډېر ورکوټي والي نه کوم. په شاعرانو کې د کم شاعر ډېر خوښ دی؟ د چا نه ډېر متاثر دی؟ په شاعرانو کې د خاطر شاعري زما ډېره خوښه ده، ځکه چې هغه یو ساده الفاظو کې ډېرې ژورې خبرې کمالي خبرې کړي دي. حمزالله زموږ د پاسون ټي وي کتونکو سبا خپل څه شی شریکوئ؟ زه به ورته خپل یو نظم شریک کړم. وی زما دا ستا په شان دوستان لګي او ډېر مې خواږه په تا چشمان لګي او راله هر وخت کې خوشحالي راکوي او غمګین زړګي له تسلي راکوي. کرانه پاتې ستا دوستي د اشناو ځکه چې ډېره غریبي د اشنا او تکل مې تاب سي مکمل کړی دی او صفت مې ستا په یو غزل کړی دی او دوستی دی تل زمونږ همیش داسې وي، زړونه چې یو بل ته مو پیش داسې وي او هره خبره چې په خوله وي زمونږ ګیله او غم به بیا په څه وي زمونږ او دوستی زمونږ برقراره به وي، زمونږ دشمن خو ډېر ناچاره به وي او زړګیه دې کې شیطانان به وي هم، زمونږ د وینو قاتلان به وي هم، خو ته صفا صفا وینا به کوي، دوستی به هله وي چې دا به کوي او بیا که هر څوک راته لمسون راکوي لکه چې سم راله تړون راکوي او حمزله ته داسې اشعار جوړوي لکه سنگار چې د خپل یار جوړوي. حمزالله صاحب د پاسون ټي وي کتونکو سبا بل څه شی شریکوئ؟ بل مې یو د اختر باره کې لیکلی دی او لکه موږ باندې غم څه لږ زیات شوي پیښلې او په هغې باندې ما یو نظم لیکلی دی. وی د غمونو سمندر شي چې اختر شي، یو په سله مې بتر شي چې اختر شي او وی په زندان زمونږ د ورونو دغه حال وي، په جړا باندې بسر شي چې اختر شي او وی دا منم چې خوشحالي خو مه رادرومه، دا منم چې خوشحالي خو مه رادرومه، هر ارمان مې لکه غر شي چې اختر شي او خلق خاندي پیزارونه و کپړې کړي، په مونږ خوارو جوړ محشر شي چې اختر شي او وی څه ستی ستی پر هر سینه شي او ډېر خفه خفه زیګر شي چې اختر شي او وی د حمزله خو په نوم هسې اختر وي، د حمزله خو په نوم هسې اختر وي، دا ګریوان په اوښکو تر شي چې اختر شي. دا مې د رحمان بابا په یو غزل باندې طرحه کړې ده. وی ډېر زیات زړونه دردېدلي دي پوهېږم، څومره اوښکې څڅېدلي دي پوهېږم، په زندان د زولنو مې لاس او خپې چې دې ظالم راله تړلي دي پوهېږم او داسې اورم ډېر مې ولیدل خالقه، داسې اورم ډېر مې ولیدل خالقه، پښتانه مې شرمېدلي دي پوهېږم او ظلم زور او وحشت ولې داسې خور شو، ولې داسې خور شو، مشران مې غلي غلي دي پوهېږم او
که حیا ده او که ننګ دی که غیرت دی که حیا ده او که ننګ دی که غیرت دی تا دا درې واړه بایللي دي پوهېږم او پخوانو به په عزت د تورې شرنګو پخوانو به په عزت د تورې شرنګو تا بنګړي خو شرنګولي دي پوهېږم او نور به هیڅ نه وایم هر چاته د پته نور به هیڅ نه وایم هر چاته د پته خو دا خولې مو چا ګنډلي دي پوهېږم او په مظلوم مومن بې حده ظلم وشو په مظلوم مومن بې حده ظلم وشو ما سلګۍ سلګۍ لیکلي دي پوهېږم والسلام ډېره مننه کوو د پاسون ټي وي کتونکو د حمزله سره موږ نن خپله مرکه ریکارډ کړله د بل پروګرام د بل شاعر سره به یو ځل بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضرېږو تر هغې پورې خپل کوربه مزمل مشال له اجازت ورکوي د الله